4 جولای باندې ان شاء الله د سواد په تاریخ کې به شاید د مخ کې د سیاسي جماعتونو کې چا دومره لوی غونډه نه کړي عوام دومره تنگ دي چې هغه د هر چا په وینا باندې لبیک ویلو ته زمونږ مشرانو چې کومه فیصله کړې ده هغه د پاره مونږ په سواد ضلع کې او په ملکنډ ډویژن کې ډور ټو ډور کمپین شروع کړی دی او زما دا یقین دی چې ان شاء الله د سواد په تاریخ کې به شاید دینه مخ کې د سیاسي جماعتونو کې چا دومره لوی غونډه نه کړي لکه څومره چې په دې پی ډی ایم پروګرام کې بکی دا هغه بنیادی وجہ یا زمونږ کار کول هغه ځان له مجلس ته خو د حکومت هغه کمزوری د ټولو خلکو په مخ کې دی او عوام چې کم دی په هر صورت باندې د نن کم صورت حال دی د مهنګۍ په حواله سره د بجټ په حواله سره د لوډ شیډنګ په حواله سره د هرې صورت حال باندې عوام دومره تنگ دی چې هغه د هر چا په وینا باندې لبیک ویلو ته تیار دی نو زمونږ دا یقین دی چې دا قوم د دې حکومت خلاف او د دې نظام خلاف او د دې اسټابلیشمنت خلاف بهر وته ته تیار دی او ان شاء الله پی ډی ایم به د هغې قیادت کوي د حکومت په لیول باندې هر طبقه که کلرکان دي که استادان دي که ملازمین دي عام ملازم چې کوم دی هغې ته مهنګۍ چې کومه ده هغه 50% زیاته شوې ده او دوی ته چې کوم ده په تنخواګانو کې 10% اضافه کیږي نو د هغې به یقینا یو رد عمل راوځي چې نن د قوم هر طبقه چې حکومت سره په دې ملازمت سلسله کې ریلیټډ ده هغه پریشانه ده او بهر وتو ته تیار ده او ان شاء الله پی ډی ایم به د هغې قیادت هم کوي او د هغې مسایل به دنیا ته مخې ته راولي.